سرته زما د شوګیرونه که خبر وي مور دی راشي زما د شوګیرونه که خبر وي مور دی راشي سینه دی را لوټه په قصه دی راته وکي په دې مرض که نمرم خو د ده د غمه مرمه په دې مرض که نمرم خو د ده د غمه مرمه دا یو سړی دی پاتې شي او شپه دی راته وکي که مور په ما پوهیږي نو طبیب له مې دې نه وړي که مور په ما پوهیږي نو طبیب له مې دې نه وړي نه میر دی راته وسیزي لمبه دی راته وکي نوی غزل دی که لرې رانه وړی هوا لکه پتنګ خو تار دی زما لاسو کې دی بیا لکه پتنګ که لرې رانه وړی هوا لکه پتنګ خو تار دی زما لاسو کې دی بیا لکه پتنګ که غواړم چوتوم دی او که نه غواړم نو نه که غواړم چوتوم دی او که نه غواړم نو نه اوس ته په مثال داسې اشنا لکه پتنګ که غواړم چوتوم دی او که نه غواړم نو نه اوس ته په مثال داسې اشنا لکه پتنګ عوام یې لکه پړقې ماشومان وهي ولاړ دي عوام یې لکه پړقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي او باچا لکه پتنګ عوام یې لکه پړقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي او باچا لکه پتنګ او داسې چې ازل نه د یو بل په اوږو بار یو سیلی به مو په کار وي خامخا لکه پتنګ ژوند لکه د سوی د یو غار د پاره نه دی ژوند لکه د سوی د یو غار د پاره نه دی د برې نه لیده غواړي دنیا لکه پتنګ ژوند لکه د سوی د یو غار د پاره نه دی د برې نه لیده غواړي دنیا لکه پتنګ زنګېږي تورې زلفې یې په مخ لکه زونډې جهانه بازې ښکلې کړي ادا لکه پتنګ که لرې رانه وړی هوا لکه پتنګ خو تار دی زما لاسو کې دی بیا لکه پتنګ